أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. صدق الله العلي العظيم. البقرة سورة سلور نويم نمبر آيات فتي آيات كريمة أو راتلون كتو نور آياتو كي رب عز وجل دا أهل كتابو دا جنو خبرو رد كي ايوه خبر د يهوديانو داوه چې آخرت ژوند د زموږ لپاره دی، ځکه په موږ کې چې کم کسان نیکوکاران دي هغه به د قیامت په ورځ باندې سیده جنت ته ځي، او کم کسان چې په موږ کې بد عمله دي هغه کسان به محدودې څو ورځې په جهنم کې تېروي، تر هغه وروسته به جنت ته ځي. لکه مخکې چې بیان وسو، چا به ویل چې اووه ورځې، چا به ویل چې یا څلوېښت ورځې. الله عز وجل د دې دغه ناوړه ارزو او هیله رانقلی او دوی ته وایي چې ښه، تاسې داسې عقیده لرئ چې زموږ دین نه دی منسوخ شوی. د دې دین خو د اسلام په راتګ سره منسوخ شو. د اسلام مبارک دین چې رالی، تمام ادیان چې وه هغه تمام منسوخ سوه. یوازې قابل عمل دین دین اسلام و. تاسو دا خبره نه منئ چې زموږ دین منسوخ شوی دی. نو تاسې چې دا خپل تګلاره غوره کړې ده او دا دعوه هم کوي، دا خو په ډیرو دلایلو باندې رد ده. اول دلیل دا دی چې ستاسې په تورات کې خپل د قرآن عظیم شان یادونه سوې ده، د پیغمبر علیه السلام یادونه سوې ده، د دین اسلام یادونه سوې ده. یوازې په تورات کې نه، بلکې پخواني انبیا د ټولو څخه دا وعده اخیستل کړل سوې ده چې که پیغمبر صلی الله علیه وسلم، یعنی محمد آخر زمان صلی الله علیه وسلم، دنیا ته راسي، تاسې به ایمان ورباندې راوړئ. هر پیغمبر چې به وفات کېدی دا وصیت به خپل امت او خپل قوم ته کاوی چې که داسې پیغمبر رالی تاسو ایمان ورباندې راوړی. او هر پیغمبر به دا ارزو کوله چې کاشکې زه ژوندی وای، او دغه پیغمبر چې الله یاد کړی دی دا مې لیدلی وای، او زه امتي جوړ سوی وای. دا د ټولو انبیاو ارزو. نو تاسو خو په خپل کتاب هم عمل نه کوئ، کله مو چې په خپل کتاب هم عمل ونه کوئ، قرآن هم نه منئ، نو تاسو خو بیخي بېدینه سواست. نه مو په خپل کتاب عمل وکئ، نه مو په قرآن عمل وکئ، نه مو د انبیاو خبره ومنل. دوی به بالعکس دا خبره کول، کله به ویل چې نعوذ بالله موږ د خدای زامن یو، نحن ابناء الله و احباؤه، موږ د الله عز وجل زامن یو، اعادنا الله، د خدای دوستانو او خدای ته نږدې خلک. رب عز وجل د دې دا خبره ردي. یو دلیل خدا دوهم دا، په دې هر څوک پوهېږي چې تاسې که رښتیا پر حقه لار باندې روان یاست او ستاسو دا عقیده یې چې زموږ قبر هم جوړ دی، آخرت مو هم جوړ دی، موږ په آخرت کې هېڅ ستونزه نه لرو او جنت هم زموږ ځای دی، نو ونیسئ تاسې د مرګ تمنا وکړئ. تاسو بیا د مرګه ولې دومره بیریږئ؟ منافقت تاسې کوئ، درواغ تاسې وایه، د مرګ د ځایه څخه تاسې ځغلئ. نو هم که چیرې آخرت ستاسې جوړ وي، نو ونیسئ تاسې د مرګ تمنا وکړئ. الله جل جلاله مسلمانانو ته اطلاع ورکوي وایي قطعاً دوی د مرګ تمنا نه کوي، ځکه دوی ته پټ په زړه کې دا خبره معلومه ده چې آخرت زموږ خراب دی. دا خبره دوی ته معلومه ده چې د اسلام مبارک دین حق دین دی، موږ نه دی منلی، دا ورته معلومه ده. الله جل جلاله ورته فرمایي قلت ورته وایي ای پیغمبر، ان کانت که چیرې وي لکم ستاسو دپاره الدار الآخرتي، دار د آخرت عند الله فنیز د الله خالصتن خالص وی، یوازې ستاسو وی، من دون الناس، ما سوا د خلکو څخه. د مسلمانانو د پاره آخرت نه ګڼی او د مشرکانو د پاره نه ګڼی. تاسو وایست چې د آخرت ښه ژوند شي او شادي یوازې زموږ دی. فتمنوا الموت، ونیسی تمنا د مرګ وکئ، ان کنتم صادقین، که چیرې رښتینی یاست په خپله دعوه کې. الله عز وجل فرمایي وایي تاسو خبر، ولن یتمنوه، هرگز بدی تمنا د مرگ ونکی، ابدا، همیشه. ولی وای بی با
بما بسبب ده غبدو اعمالو قدمت ايديهم چه ده دوی لاسونو اوراندیوالی کری لی ده ده غبدو اعمالو پا وجه بانجی دی ده مکت منا نسی که ولی بیریجی والله او یقینا الله عز و جل چه دی علیم زیاد علم لرون که دی بی الظالمین پر ظالمانو بندی لا پر ظالمانو علم لری او بلا خبر الاداد ولا تجدنهم تب خاما خادی پیدا که احرص الناس زیاد حرس کون کی علی حیا پر جوان بند دا دی حرس با پر جوان تر نور و خلق و زیاد وی زکر دی دا آخرت تر نور و خلق و زیاد خراب کری دی مشرکان خدا وای چه آخرت نسته دا قبر حساب و معامله نسته نو یهودیان تاس خو آخرت منی قبر منی مشرکان که دا جوان حرس وی که ویزاد آغا توش پی جوان مدی تاس خو دا آخرت تشت جوان امید هم لری حال دا پیغمبر علیه سلام تا الله فرمایی وای تر نور ټول خلکو زیات حرس لري چې کاش کې ژوند مو ډیر وای کاش کې مرګ نه وای راته راغلی ډیر سخت پر ژوند ټپریږي ډیر سخت د ژوند د اوږدوالي هیلې لري الله عز وجل فرمایي ولا تجدنهم خامخا به ته پیدا کې دوی احرص الناس زیات حرس کوونکي علی حیا پر ژوند باندې ومن الذین او بعضی د هغه کسانو څخه اشرکو چې شرک یې کړی دی یودو دوی خوښه ګڼي احدهم یو د دی لو یعمرو کاش کې عمر ورکړل سي الف سنه زر کاله الله عز وجل فرمایي وما هو ندی دی بمزحزحه خلاصېدونکی نه دی من العذاب د عذاب څخه ان یعمر دا چې عمر ورکړل سي چې عمر ورکړل سي د عمر په ډېرښت دی د الله عز و جل د عذابه نه خلاصېږي که زر کاله دې عمر وي که دې دوه زره کاله عمر وي حتما به مرګ درته راځي او د الله عذاب به وي ومن الذین اشرکو پر دې باندې درې ټکي سوي دي او احرص الناس علی حیا پر دې باندې هم درې ټکي پر سر دي دې ته معانقه وایي معانقه یو قسم وقب دی معانقه غاړه په غاړه د چا سره روغبړ کولو ته ویل لکه څوک چې د غیژ روغبړ چا سره کوي دې ته معانقه وایي د لاس روغبړ چې څوک د چا سره کوي دې ته مصافحه وایي نو دلته د دغه آیت ترجمه چې ومن الذین اشرکو دا د دا علی حیا سره هم لګیږي او کچیر مستقل سر د کلام اکی هم لګیږي یعنی دا چې د دې ترجمه داسې هم کېدلی سي ولا تجدنهم خام خابت پیدا کدی احرص الناس زیاد حرس کون کی علی حیا پر جوان باندی ومن الذین اشرکو او باز ده ها کسان سخبه هم حرس کون کی پیدا کی اشرکو چی ده اللہ سر شرکانی ولی دی ده یهودیان به هم حرس پر جوان کی او ده باز مشرکین به هم حرس پر جوان کی ده ومن الذین اشرکو ده دا داغه احرس الناس تر حکم لاندې راولی یعنی دا چې دا احرس الناس یهود هم دي ومن الذین اشرکو بعضې د هغه کسانو څخه هم دي چې د الله سره شریک نیولی دي او که علی حیا باندې وقف سي ومن الذین اشرکو دا د دې مابعد سره هم لګېدلی سي نو بیا به یې ترجمه داسې ولا تجدنهم ته به خامخا دا یهودیان پیدا کې احرس الناس زیاد حرس کون کی پر جوان بندی احرس الناس زیاد حرس کون کی علی حیا پر جوان بندی دا خبر اخلاص است دا بیا سر دا خبر دی و من الذین اشرکو او بعض دا ها کسانو سخه چه مشرکان دی یود خوش گنی احدهم یود دی لو یعمرو چه کاش که دی تجوان ور کورسی الف سنه زر کال عمر سی دی خواسر ولگیر و ما هو بی مزحزحهی حال دا چه دا کس خلاصی دون کی ندی من العذاب د عذاب څخه ان په دې باندې یو عمر چې عمر ورکړل سو د عمر په زیاتوب خو د مرګ نه خلاصېږي د هلاکت د عذاب نه خلاصېږي والله الله جل جلاله بصیر زیات لیدونکي دي بما په هغه کارونو باندې عملون چې دی کوي قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله بدي آياتو كي بردي أهل كتابو باني يوبل رات پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه بكل ديتا ويل ما تا جبريل عليه السلام وحي راوري نو دي بويل دا جبريل عليه السلام دا خزمج دا پلارو دا اجدا دشمن دي زمج نكونا چه بخواتر سوي دي هم دا جبريل عليه السلامو چې پر یو قوم یې چیغه کښلې ده پر بل قوم یې زلزله راوستلې ده او بل قوم یې چپه اړولی دي
همدا جبرئیل علیه السلام دی چې زموږ پر نیکونو عذابونه راوستلی دي. دا خو زموږ د پلارو د نیکه دشمن دی. زموږ د پلارو د نیکه دشمن چې کومې وحي راوړي هغه موږ نه منو. دا خبرې به دي. یو چا چې دا فیصله کړې چې حق ته نه تسلیمېږم، نو هغه کله یوه خبره راپورته کړي، کله بله خبره راپورته. حق خو ته روښانه یې. فقط او فقط د خلکو د ذهنونو د مخشوش کولو لپاره، ځان ته د بهانې پیدا کولو لپاره، صرف عامو خلکو ته شعورو ته چې دا دی زه هم یو دلیل لرم. الله جل جلاله د دې دغه نامشروع کرغیړنه او چټله خبره رانه او ورته فرمایي، تاسې دې ته ووایه ای پیغمبره، دې ته ووایه که چیرې دغه جبریل علیه السلام تاسې دشمن هم وي، نو دا خبره خو تاسې واورئ که ستاسې دشمن دی که دوست دی. د الله وحي راوړي، دې ته مه ګوره چا وحي راوړلې، دې ته وګوره د چا د لورې راوړلې. قاصد ته مه ګوره، هغه چا چې قاصد ته پیغام ورکړی دی دې ته وګوره چې پیغام د چا دی. کله کله باچا یو مکتوب را استی د یو عادي قاصد په لاس کې ورکړي، هغه که ستا خوښ ستا دوست دی که دې دشمن وي، که ته خوشحاله یې او که ځینې خوابد یې، ته مجبور یې د دغه باچا پیغام ته اهمیت ورکړي. دلته خو د الله پیغام تاسې ته راوړي. جبریل علیه السلام که ستا دشمن دی که ستا دوست دی، ته مجبور مکلف یې چې د الله عزوجل دې ستر پیغام ته اهمیت ورکړي. او بله خبره لا ده چې څوک د جبریل علیه السلام دشمن وي، هغه د میکایل علیه السلام دشمن هم دی. دوی به دا ویل چې کاشکې د جبریل علیه السلام پر ځای میکایل علیه السلام وحی راوړلی، هغه لا یو ښه ملایکه ده موږ به منلی وای، ځکه میکایل علیه السلام ټول عمر غلې دانې و بارانونه د دې سرپرستی په لاس کې لري، هغه ټوله د رحم کارونه دي. جبریل علیه السلام ټول عمر د الله عذابونه راوست. رب عزوجل په پسې آیت کریمه کې فرمایي چې هر څوک د جبریل علیه السلام دشمن وي، هغه د میکایل علیه السلام دشمن هم دی، د الله دشمن هم دی. او الله جل جلاله به د کافرانو دش. الله عز وجل فرمایي قل تورتوا ای پیغمبر، من هغه څوک کان چې وي عدوون لجبریل، دشمن د جبریل علیه السلام وي، فان پس په تحقیق سر هو دا جبریل علیه السلام نزله علی قلبک، دا قرآن ایستا پر زړه باندې نازل کړی دی، باذن الله د الله عز وجل په اراده باندې، مصدقا تصدیق کون کړي لما هغه کتاب لره بین یدی چې په مخ کې د دې قرآن دی، یعنی د تورات تصدیق او تایید کی، و هودن هدایت دی، و بشرا زیر دی للمؤمنین، ایمان راوړونکو لره په جنت باندې د دنیا ښه ژوند، د آخرت ښه ژوند د دې زیر مؤمنانو ته ورکوي. او بله خبره دا ده، من هر هغه څوک کانه چې وي عدوا لله، دا الله دشمنی ده چې د الله استازی تا ته پیغام راوړي ته وایه زه نه منم، نو د الله دشمن سوې. وملائکته د الله د ملائکو دشمن وي، ورسله د الله د رسولانو دشمن وي، وجبریل او د جبریل علیه السلام دشمن وي، ومیکال د میکایل علیه السلام دشمن وي. فان الله بیشک الله فاک عدو دشمن دی للکافرین، کافرانو لره، کافرانو دشمن دی. تاسو ټول کافران سواس. ولقد انزلنا الیک آیات بینات وما یکفر بها الا الفاسقون. الله جل جلاله په دې آیاتو کې بیا د دې یهودیانو ځینې نور بد عادات پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله جل جلاله معجزې و، ډېرې معجزې وې. پخوانی چې هر څونه انبیا علیهم السلام تیر شوي دي، تر ټولو پیغمبرانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لوی او کوچنۍ معجزې وې. په پخوانیو انبیاو کې تر ټولو زیاتې سترې معجزې د موسی علیه السلام وې. 9 آیات، 9 معجزات یې ښکاره کړې وې. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزات دومره زیات، یو کتاب دی په هغه کې 300 معجزې د پیغمبر علیه السلام باندې نقل، مختلف کتابونه لیکل شوي. هغه یو سالک وایي، وایي آن کې خامخ خوبان دارد تو یکی تنها داری. آغا معجزه، آغا کمالات چی تمام خوبان ایلری پتا کی یک تنها استا. دیو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دیر طور ستر معجزو او کمالاتو سرا سرا ترگی بای وربانی پچوالی. او بل کار به دا کاوه چې د قران عظیم شان د ښکاره آیاتونه 400 کاله کې زیات لا زیات چې د قران نازل شوی دی، د دنیا د کنج څخه کفار ای دشمنان دي، در اوسه په دې قران کې نقص نه دی پیدا کړی. نو څومره وتلی پوهان به د دې کفارو متوجه شوی دی قران ته. الله جل جلاله او پیغمبر علیه السلام ته قران او د قران آیاتونه ورکړي، و دا واضح او ښکاره آیاتونه د دې سم انکار کاوه. او دې چې په تورات کې د الله سره وعده کړې وه،
تر تورات تر نازلې دو ورسته چې غر پر دې باندې را پورته سو د موسی علی سلام سره کړو هر پیغمبر چې په دې کې به وو هغه به وفات کړي او دا به ورته ویل چې خبر دا که محمد اخر زمان صلی الله علیه وسلم الله ولیش دوی ایمان ور باندې راوړي دی به ټولو ته وعده ورکړه چې اوسي هر وعده چې د اهل کتاب کړې د څه وخت باندې تر شا غورځول معجزات او پر بل تفسیر باندې د بینات څخه مراد دغه آیاتونه دي آیات بینات دغه ښکارا آیاتونه چ الله جل جلاله و پیغمبر صلی الله علیه و سلم تنازل کړي دي د قران آیت الله جل جلاله فرمایي و ما یکفرو او کفر نه کوي په دې آیاتونو باندې الا الفاسقون مگر نه فاسقان خلق الله عز وجل فرمایي او کلما عاهدوا عهدا آیا هر کله چې دی وعده وکړي یو وعده او کلما عاهدوا آیا هر کله چې دی وعده وکړي عهدا یو وعده نبده اغه وعده د چشوه اغه وعده د دیو وعده و علی الايمان بالنبي صلى الله عليه وسلم ان خرج چدیبه پر محمد رسول الله ایمان راوړي کچیر الله وفاسوي او یادا چې پیغمبر را لدی به د مشرکانو سره تعاون نکی نبده فريق وغرز ولدي یو فريق د دې څخه دا وعده ای وغرزول بل اکثرهم لا يؤمنون اکثر د دې ایمان نه راوړي او وضاحت الله عز وجل فرمایي ولما هر کله جاء چراغ لهم دي ترسول يو رسول لالي من عند الله دا الله دا لوري سخا داس رسول مصدق چ تصديق كون كي ولي ما هذا كتاب لرا معهم چ سر دا ديو نبدا ورزول وكر فريق نيوي دلي من الذين دا هاغا كسانو سخا اوت الكتابة چ كتاب الكول سويو كتاب الله دا الله كتاب وراء ظهورهم دا شاخاته وغرزاوا كأن قويا كي هم دي لا يعلمون دي بيخينة قويش دا كتاب شاته وغرزاوا شاته خوينة دي غرزاوالي دا يو إسيلا دا لكا پشتو كي شاته واي فلانقي خبره دي بيخي شاته وغرزاوالي دا مطلب دا دي چه دا وعدا دي ما تكره دا دي هم دا كتاب شاته وغرزاوالي يعني دا چه با دي كتاب باندي عمل نو دا د دې بل خاصیت دا خاصیتونه الله جل جلاله د دې بیان کړل په هغه زمانه کې خو پر دې باندې رد دا هغه زمانه مسلمانان نیکان خلق چې به تشویش ول اچوي د دې عیبونه ورته معلوم ما او تا ته یو پیغام را کول سو د دې د دې بد اعمال څخه پیغام واخلو او دغه بد عادات بد عملونه دا وخت په وخت ځان او نور ځنی وسه سبحان ربک رب العزه عما يصفون سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.